است مشاعری بل شاعر هاغلی استاد الله خان لالا لا هم د اکرام الله ګران صاحب په دې شعرونو باندې مایک ته د راتلو بلنه ورکوم. زما د زړه په کور دې ور نه لګي, زما د زړه په کور دې ور نه لګي چې ستا د دنګې ځوانۍ سر نه لګي. او ما که څوک وجني لاس هم نه نیسم, ما که څوک وجني لاس هم نه نیسم, زما په یو حالت کې شر نه لګي. او هاغه دیکانم که د لوګې مرما, هاغه دیکانم که د لوګې مرما, بغیر د مینې مې بل کر نه لګي. په دې شعرونو باندې خپل ډیر خوږ او ډیر ګران محترم مشر سعد الله خان لالا له بلنه ورکوم چې موږ او د شمشاد ټلویزیون مینوال په خپل کلام باندې ونمانځو. سعد الله خان لالا, بسم الله الرحمن الرحیم. ابازین صاحب یو کتاب او غزل اول واورم. نه د ستا ده نه زما ده, نه د شا ده نه ګدا ده, ګوره ناز چې پرې ونه کړې دغه وخت ډېر بې وفا. اوس یو غزل ایمه عمر سره خو تړون نه خوري, خو غزل غزل ده. پرون چې باغ کې ګرځېده نو څومره ښه ښکارېده, پرون چې باغ کې ګرځېده نو څومره ښه ښکارېده, دا چې هر ګل ته موسېده نو څومره ښه ښکارېده. شونډې کله رانږدې چې د ګل پاڼو ته کړې, شونډې کله رانږدې چې د ګل پاڼو ته کړې, بیا به بې واره تخنېده نو څومره ښه ښکارېده. شونډې کله رانږدې چې د ګل پاڼو ته کړې, بیا به بې واره تخنېده نو څومره ښه ښکارېده. ستوري خو ډېر وو په آسمان کې خو یوه تته ډیوه. ابازین صاحب, ستوري خو ډېر وو په آسمان کې خو دا تته ډیوه چې په یو قبر بلیده نو څومره ښه لګېده. ستوري خو ډېر وو په آسمان کې خو دا تته ډیوه چې په یو قبر بلیده نو څومره ښه ښکارېده. او سترګې سرې لکه د مړو شوګیرو وهلې, سترګې سرې لکه د مړو شوګیرو وهلې, سحر له خوبه زنګېده نو څومره ښه ښکارېده. سحر له خوبه زنګېده نو څومره پوهې پرې نه شوم, ماینې ورته چې څه وویل پوهې پرې نه شوم, آینې ورته چې څه وویل, دا چې له ځانه شرمېده نو څومره ښه ښکارېده. پوهې پرې نه شوم, آینې ورته چې څه وویل, دا چې له ځانه شرمېده نو څومره ښه ښکارېده. او هلته سپوږمۍ د څوارلسمې په آسمان کې دلته, هلته سپوږمۍ د څوارلسمې په آسمان کې دلته, دا چې په بام به ودرېده نو څومره ښه ښکارېده. هلته سپوږمۍ د څوارلسمې په آسمان و دلته, دا چې په بام به ودرېده نو څومره ښه ښکارېده. اخري شعر ده. څه یې ویلو چې خبره یې په خوله نه راتله, څه یې ویلو چې خبره یې په خوله نه راتله, بس که بې واره رپېده نو څومره ښه ښکارېده. پرون چې باغ کې ګرځېده نو څومره ښه ښکارېده, دا چې هر ګل ته موسېده نو څومره ښه ښکارېده. تا چې سترګې غړولې پټې پټې, مې که دې ترې شرمېدلې پټې پټې, خدای خبر ده چې چا ته څه لیکلو, خدای خبر ده چې چا ته څه لیکلو, خپلې ګوتې ښکلولې پټې پټې, خدای خبر ده چې چا ته څه لیکلو, خپلې ګوتې ښکلولې پټې پټې. او شین سپرلي کې چې خزان ورته را یاد شو, شین سپرلي کې چې خزان ورته را یاد شو, په سلګو شولو بلبلې پټې پټې, شین سپرلي کې چې خزان ورته را یاد شو, په سلګو شولو بلبلې پټې پټې. او آینې ته و ولاړه خبر نه یم, او څه خبرې کولې پټې پټې. ابازین صاحب, یو شعر ده, هسې مخ ته یو کتاب یو نیولی, هسې مخ ته یو کتاب یو نیولی, کوئی وی زما غزلې پټې پټې, هسې مخ ته یو کتاب یو نیولی, کوئی وی زما غزلې پټې پټې, دا چې سترګې غړولې پټې پټې. دا و ښاغلی سعد الله خان لالا چې ډېر خوندورې غزلې چې موږ واورېدې, ډېره ښه شاعري موږ ته وکړه, یو جهان مننه د هغې. اوس د مشاعرې بل شاعر خپل ډېر خوږ او ګران مشر چې په لر او بر کې ټول پښتانه پېژني, موږ ټول پښتانه په هغه ویاړ کوو چې پښتو ژبې
او پختون وطن داسي نازولي خلق داسي اتلان زیګولي دي دلر اوبر ټول خلق غي پیجني داغه نوم داغه پیجن ګلورا مزید پرې کر سویلو ضرورت نشته پروفیسر اباسین سیبلا هم داغه په دې شیرونو باندې مایک ته دراتو بننه ورکوم سو چلا سنا تپوی او قدمونه اخلي سو چلا سنا تپوی او قدمونه اخلي زما ولس په پټو سترګو په اغو پسیزي نور به تاریخ په خپل وینو باندې لیکما چې د شملو خاغلی نن په لپټو پسیزي او د اباسین غاړي لراشه چې زړګي دی یخشي د اباسین غاړي لراشه چې زړګي دی یخشي او په پټی کې پسینا تګي او بو پسیزي په دې شیرونو باندې پروفیسر اباسین یوسف صاحب لبل نور کوم چې موږ په خپل کلام باندې مرزي پروفیسر اباسین یوسف صاحب سوک بس شي په آرام چې بدن سوزي سوک بس شي په آرام چې بدن سوزي د وطن لږه خيږي وطن سوزي سوک بس شي په آرام چې بدن سوزي د وطن لږه خيږي وطن سوزي او مونږ د خپل دوتر بدبخت زمیداری وا مونږ د خپل دوتر بدبخت زمیداری د مهنت فصل مو تل پدرمن وا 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 بیا وای شي وا مونږ د خپل دوتر مروان مونږ د خپل دوتر بدبخت زمیداری وا د مهنت فصل مو تل پدرمن سوزي وا او د چمن وړې وړې تنکې غندلې وا د چمن وړې وړې تنکې غندلې سبا کله سمسوريږي چې نن سوزي وا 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 مرحبا داسې خې پتیرو کې لار ویني وا داسې خې پتیرو کې لار ویني اباسینا پرانا کې د تن سوزي وا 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 او بل سلوری زده چه چه پولس باندی لقدر لغم راشی چه پولس باندی لقدر لغم راشی زما دزده پا دوارو سروسترگو که نم راشی او سرکی زما سوسو ما لکا بریخ دا آسمان سرکی زما سوسو ما لکا بریخ دا آسمان چه دا وطن پا نره املاک چر تا خم راشی او بل یو کته چې کچری ویني اخر سب ویني کچری ویني اخر سب ویني چې ورځ به ویني او کشپ به ویني مال د دې غمو خوب ناراضي کچری ویني اخر سب ویني چې ورځ به ویني او کشپ به ویني مال د دې غمو خوب ناراضي چړون بخوب ویني کنه به ویني وا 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 مرحبا د غزل مطلب دی چې دنګ سروي ورته خمش داسې دی دنګ سروي ورته خمشي داسې دی محفلونه ورته دمشي داسې دی دنګ سروې ورته خمشي داسې دی محفلونه ورته دمشي داسې دی او کزواني تر نه هم لاړه شي نو زیدي کزواني تر نه هم لاړه شي نو زیدي په والله کې څه کم شي داسې کزواني تر نه هم لاړه شي نو زیدي په والله کې څه کم شي داسې دی او د خایست نه سانشت نه جواب شته د خایست نه سانشت نه جواب شته لکه راګ چې مجسم شي داسې ده او په ځوانۍ کې جمال داسې غرزی کړی غرزی د غرزنګ اسم تصغیر ده په ځوانۍ کې جمال داسې غرزی کړی لکه مست دریاب چې تمش داسې او به سنگارې خایست لمبه لمبه ده به سنگارې خایست لمبه لمبه ده
د خپل ځان را سره غم شي داسې بے سنگار خایست لمبا لمبا دے د خپل ځان را سره غم شي داسې دے او اباسین هم په خپل حسن ډیر غره دے اباسین هم په خپل حسن ډیر غره دے دے مخ ته مدهم شي داسې دے دنګ سروي ورته خم شي داسې دے محفلونه ورته دم شي داسې دے